زه د حکومت څخه غواړم چې معلولینو معاشات زیات د عامه نظم ترانسپورټ سیستم برابر کړي. ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر د هرې ټولنې بقا د هوسا ولس او مسؤل حکومت په شتون کې تضمینېږي. خلک او محلي اداره د قانون په چوکاټ کې یو بل ته ځواب ویونکي دي او دغه اړیکه حیاتي ده. طلوع نیوز د یوه ارتباطي پول په توګه حکومت او ولس یو له بل سره نښلوي او له لاسته راوړنو نیولې تر پوښتنو او نیوکو هر څه مخامخ سره شریکوي. دا د ولس غږ دی. هغه ښار چې په پخوانیو متنونو کې د ښکلي ښار په نوم یاد شوی د زمبرکشاه له دورې نیولې د بابرشاه او بیا د تیمورشاه تر دورې پورې چې د هیواد پلازمینه وټاکه. د احصایې د ملي ادارې د ورکړل شویو شمیرو له مخې په 1403 لمریز کال کې د کابل ښار نفوس څه باندې 5 میلیونه او 988 زره تنه اټکل شوی دی. کابل د همدې نفوس په لرلو سره د افغانستان تر ټولو ګڼمېشتی ښار ګڼل کیږي. کابل 15 دولتي پوهنتونونه او څه باندې 80 خصوصي پوهنتونونه او د لوړو زده کړو مؤسسې لري چې ګڼ محصلان پکې پر زده کړو بوخت دي. روغتیايي خدماتونو ته لاسرسی په کابل کې یو له مهمو موردونو دی چې د کابل په مرکز او ولسوالیو کې 22 تخصصي روغتونونه او 122 روغتیايي مرکزونه ناروغانو ته روغتیايي خدماتونه وړاندې کوي. زوړ ښار د شاهد و شمشیره زیارت، بالاحصار، د اندرابیو ګذر، د بخارا د پاچا بڼ، د بابر بڼ، مراد خانی، تیمورشاهي بڼ، چارسته بازار او د شیوکي استوپا د کابل ښار له تاریخي ځایونو دي. د کابل سیند دغه ښار په دوو برخو ویشي او دغه ښار ښکلا یې لا پسې زیاته کړې ده. شکردره، میربچکوټ، ګلدره، فرزه، استالف، کلکان او قرهباغ هغه ولسوالۍ دي چې د کابل په شمال کې موقعیت لري. پغمان، دهسبز، موسهي، خاک جبار، بګرامي او سروبي هم د کابل نوري ولسوالۍ دي. کابل شمال لویدیځ لور ته له پروان، شمال ختیځ لور ته له کاپیسا، ختیځ لور ته له لغمان، سویل ختیځ لور ته له ننګرهار او سویل لور ته له لوګر او سویل لویدیځ لور ته له میدان وردګ سره ګډه پوله لري. کابل د کلتوري تنوع په لرلو سره د افغانستان یو له ګڼې ګوڼې ډکو ښارونو دی. له دې ټولو سره به چارواکي د خلکو غږ څنګه اوري؟ د خلکو غږ د ولسي خپرونې لپاره چې د خلکو او چارواکو ترمنځ د پلرو لوبوي دلته راټول شوي یو. د طلوع نیوز قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. ډیر زیات خوشحاله یم چې یو ځل بیا د خلکو غږ خپرونه د هیواد په 14 ولایتونو کې شروع کوو. موږ به د هیواد 14 ولایتونو ته ځو، هغلته به د ولس په ژبه د ولس ستونزې له سیمه ییزو مسؤلینو سره شریکوو. زموږ موخه او هدف له دغې خپرونې څخه دا دی چې وکولی شو په دغه شرایطو کې د ولس او محلي ادارو ترمنځ که کومه فاصله وي هغه فاصله له منځه ولاړه شي او د اعتماد او اعتبار فضا حاکمه شي. لومړی هم موږ د پلازمینې کابل څخه شروع کړې. په دغه خپرونه کې له ما سره ډېر قدرمن میلمانه، د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتو د اورېدو وزارت نظامي مرستیال الحاج شیخ سعید احمد شهیدخیل، د لوړو زده کړو وزارت علمي مرستیال ډاکټر لطف الله خیرخوا، د افغانستان د ترافیکو عمومي رئیس حسیب الله مختار، سیاسي شنونکی او د ولس استازی محمد سلیم پیگیر. تاسو ته ښه راغلاست وایم، خپرونې ته په خیر راغلی. همدا ډول هغه دوستان چې دلته خپرونه کې موږ سره ګډون لري، تاسو ته هم ښه راغلاست وایم، په خیر راغلی، خدای مو راوله. دا ستاسو خپرونه ده، د ولس خپرونه ده او تاسو کولی شئ خپلې ستونزې، البته د کابل په کچه هغه کومې ستونزې چې دي هغه مخامخ له خپلو مسؤلینو سره شریکې کړئ. لومړی هم راځم شهیدخیل صاحب، تاسو ته د محتسبینو اصلي مسؤلیتونو صلاحیتونو ته قرار شو.
ډیری وخت تاسو پوهیږئ چې په کابل کې په دغې ستونزې ته ډیری رسنۍ اشاره کوي. هغه کوم سلوک یا چلند چې باید یو محتسب یې په ښار او بازار کې د خلکو سره ترسره کړي هغه څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. په تشکیلاتو کې چې عنوانونه وضع کیږي دا عنوان د یو چا د یو مسؤل وظیفه او دنده او صلاحیت او عهده ورښیي او خلک هم ځینې خبروي. د موږ یو زیات شمېر منصوبین په نامه د محتسبینو یادیږي. دا یو عربي کلمه ده. محتسبین دا جمع ده د محتسب. محتسب مفرد ده. محتسب مشتقی ده صيغه د اسم فاعل ده. دا ماخذ او مشتق ده راخستل سوی ده له احتساب نه. احتساب دا صيغه د مصدر ده مشتق منه د محتسب ده. احتساب دا په امر بالمعروف او نهي عن المنکر کې یو خاصه درجه او خاص مقام لري. امر بالمعروف او نهي عن المنکر دا معنا چې یو چاته په نیکو باندې امر کول او د نیکو لارښوونه کول، یو څوک نیکو ته راغوښتل. نهي عن المنکر د یو چا له بدو نه منع کول او له بدو نه راګرځول. دا د امر بالمعروف او د نهي عن المنکر معنا ده. بیا احتساب څه شي ته وایي؟ احتساب دا معنا کله چې یو ناروا کوڅې ته راوځي، لارې ته راوځي، بازار ته راوځي، کلي ته راوځي، دکان ته راوځي، د هغو ښکاره منکر بندول او تغییر ورکول دې ته احتساب وایي. مثلا زنا کیږي، مثلا قمار وهل کیږي، مثلا شراب خوړل کیږي، مثلا مواد مخدر مستعملیږي. د دې شیانو د بازار کوڅو او دکانو او کلو ته راوتلي د دې شیانو بندولو ته احتساب وایي. یا مثلا معروفات نیک کارونه هغه په ښکاره پرېښودل سوي، مثلا په ښکاره باندې یو محله یو کلی یو ناحیه هلته جمع نه کیږي، یا یو سړی په ښکاره باندې لمونځ نه کوي، یا په ښکاره باندې روزه نه نیسي، یا په ښکاره باندې هغه زکات نه ورکوي. د دې سړي معروف ته رابلل او دا نیک کار په ده باندې کول دې ته احتساب وایي. یعنی احتساب عملا منکراتو بدو کارونو نارواو اصلاح ته او د معروفاتو د نیکو کارونو اقامې ته دا د احتساب معنا ده. نو د موږ د محتسب صلاحیتونه او مسؤلیتونه او دنده د محتسب له لفظه را معلومي. بله هیت خیل صاحب دا خو ډېره مهمه دنده ده. هغه کوم کسان چې د محتسب په توګه باندې ستاسو د وزارت لخوا مسؤلیت ورکول کیږي تر څو دوی منکراتو مخنیوی وکړي او د نیکو کارونو باندې خلک وهڅوي، کوم معیارونه باید دوی ولري تر څو هغوی دغې ځای ته انتخاب شي؟ احتساب دا یو شرعي دنده ده. امر بالمعروف او نهي عن المنکر دا یو شرعي دنده ده. دا علم غواړي. البته هغه څوک چې د دې معیار ته برابر وي هغه په دې دنده ګمارل کیږي، که نه یې برابر بیا نه ګمارل کیږي. یو څوک به فارغ التحصیل عالم وي، له ځان سره به د لو دورې سند لري، صحاح سته د پیغمبر علیه السلام د احادیثو صحاح سته هغه شپږ کتابونه دي چې ټول امت په دې اتفاق لري چې دا صحیح کتابونه دي، په دې کې صحیح احادیث راغلي. هغه کتابونه به ویلي سند به له ځان سره لري،
بیا به په وزارت کې موږ د امتحاناتو کمیټه لرو له دې چې امتحان اخیستل کیږي بیا چې کله په هغه امتحان کې بریالی او کامیابه سو بعد دغو دې دندې ته په دې دنده باندې ګمارل کیږي. ډېره زیاته مننه کوم شیخ خلیل صاحب. کور مو ودان انشاءالله بیرته تاسو ته راګرځم. خیرخوا صاحب که راشو د لوړو زده کړو برخې ته، لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ په کابل کې په تېرو 20 کلونو کې د زده کړو مهم مرکز هم کابل پاتې شوی و. د امارت په واکمنۍ کې کابل له تحصیلي پلوه که ورته وګورو څومره دغې برخې ته کار شوی دی؟ کمیت او کیفیت د تحصیل کې څومره مهم دی؟ که چیرته کمیت لوړ وي کیفیت ټیټ وي څه ستونزې مشکلات زیږوي او په تیرو کې دغه بیلګه یا نمونه تر کومه ځایه پورې لورای معلومېده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه تاسې نه او تاسې ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې علیکم السلام. کابل لکه څنګه چې مخکې د ټولو ولایاتو نه محصلین دلته راتلل او د زده کړو مرکز و، اوس هم هماغسې دی. په کومه کچه چې پوهنتونونه هغه وخت فعال وو، که دولتي پوهنتونونه وو که خصوصي پوهنتونونه وو، هماغسې فعال دي. بې له شکه چې هم کمیت باید په نظر کې ونیول شي او هم کیفیت. په کابل کې خپل نفوس چې دلته اوسیږي هم ډېر زیات دی. د دوی کمیت ته په کتو دلته باید د نورو ولایاتو نه هم دولتي پوهنتونونه یو څه ډېر وي او هم خصوصي پوهنتونونه یو څه ډېر وي. او دا چې د نورو ولایاتو نه محصلین راځي دې ته په کتو هم باید نو د کمیت موضوع هم ډېره مطرح ده، خو کیفیت شاید تر کمیت یو څه ډېر مطرح وي او ډېر فکر ورباندې وشي. په تیر کې پوهنتونونه ډېر تاسیس شوي دي، بالخصوص خصوصي پوهنتونونه چې په کابل کې تاسیس شوي دي د کمیت ته ډېر نظر شوی دی، خو کیفیت ته بیا نظر هغومره نه وشو. علت یې څه و ډاکټر صاحب؟ تاسو خو اوس ډېر ښه وینئ، دوی غوښتل پیسې پیدا کړي، د پیسو د پیدا کولو یو ښه لاره وه د پوهنتون شخصي پوهنتونونو جوړول، او که نه نورې موخې او هدف دوی په دې سره پالل. په عمده دلیل یې همدغه مادي ذهنیت دی. نن سبا تر ټولو هغه بدترینه سودا چې په نړۍ کې کیږي هغه دغه د علم سودا ده، او دې نه موږ ډېر زیات ځورېدلي یو. په همدې خاطر دوی د کیفیت خیال ډېر نه ساته. هغه وخت د خیالي محصلینو تعداد ته چې سړی وګوري سړی حیران پاتې کېږي. یعنې خیالي محصلینو هم شتون درلود؟ ډېر زیات ډېر زیات. یعنې صنف ته پوهنتون ته چې لاړ شي صنف د 100 کسانو دی، په حاضرۍ کې هغه صنف کې 60 کسان دي. سړی د ورایه ګوري چې دلته په دغه صنف کې تر 100 ډېر محصلین نه ځایږي، ښه دا 40 نور چېرته وو. یا مثلا لابراتوار ته چې لاړ شي یو پوهنتون ته ګوري چې په هغه لابراتوار کې تر 10 تر 100 ډېر محصلین نه ځایږي، خو دغه لابراتوار بیا د داسې یو صنف لابراتوار چې په هغې کې 80 محصلین، په هغې کې 60 محصلین. نو دغه یوه ستونزه وه، همدغه وه چې کیفیت یې هم ډېر ټیټ کړی. همدغه وه چې کیفیت انتهایي ډېر ټیټ و، شهادتنامې ډېرې زیاتې توضیح شوي دي. اوس موږ په ټول توان کوشش کوو چې کیفیت ښه شي او خیالي محصلین قطعا نه وي. د تدریس برخه، د څېړنې برخه، د لابراتوارونو برخه، د صنف د تجهیزاتو برخه کوشش کوو چې پوهنتون د کلمې په معنا پوهنتون شي. ډاکټر صاحب اوس هم هر څوک کولی شي چې شخصي پوهنتون امر واخلي او یو ودانۍ چېرته کرا ونیسي او لوحې وځړوي او تخفیف هم ولیکي او تخفیف هم هغه چې څومره حقیقت وي که نه وي، خو هدف دغه وي چې څه ډول وکولی شي کسان جذب کړي. اما هغه د تدریس په برخه کې هغلته هغومره چې فکر ورته وشي نه کیږي. همدومره په اسانه اوس هم دوی کولی شي د جواز واخلي؟ جواز اخیستلی شي، البته هغه شرایط چې د لوړو زده کړو وزارت په هغه وخت نافظه قوانینو کې وو او اوس دي هغه باید مراعات کړي. په تیر کې یوه ستونزه دا هم وه چې هر چا یو ځای نه حکم راوړی دی او پوهنتون یې ایجاد کړی دی، بیا دې ته نه دي کتل شوي چې استاد څه ډول دی، نصاب څه ډول دی، صنف څه ډول دی، کتابخانه څه ډول ده، لابراتوار څه ډول دی، په عموم کې د پوهنتون وداني څه ډول ده. موږ ډېر ګورو چې یو پوهنتون چېرته د یو مارکیټ په منځ کې یو څو خونې ځان ته کرایه کړي، په هغه باندې د پوهنتون نوم کېږدي.
پوهنتون د هغې جواز اخیستلی شي خو په شرایطو د تاسیس درې عمده شرایط لري. په هغې کې لومړی تاسیسات دي چې د پوهنتون ته ورته تاسیسات باید دوی ولري. تدریسي بلاک، لیلیه که مثلا دوی لیلیه محصلین لري، شنه ساحه، کتابخانه، څېړنیز مرکز، مسجد، مجهز صنفونه، دا ټول هغه لومړی شرط دی. دوهم شرط د استادانو دی. په تیر کې داسې هم شوي دي چې یو مضمون ته په یو سیمستر کې 4 استادان راغلي دي. یو استاد راغلی، هغه سره مشکل پېښ شوی دی، هغه لاړ دی، بل استاد راغلی دی. اوس باید لکه څنګه چې په دولتي پوهنتون کې استاد د یوې منظمې او اصولي پروسې نه د هغه تقرر د وزیر صاحب په امضا باندې کیږي، دغسې باید خصوصي پوهنتون هم وکړي. د استاد اول تحصیلي کوایف باید وکتل شي، هغه رقابتي امتحان کې شارټ لیست شي، هغه امتحان کې شریک شي، په امتحان کې کامیاب شي، دوسیه یې د خپل ډپارټمنټ نه طی مراحل شي او بالاخره د وزیر صاحب په امضا باندې هغه مقرر شي. دغه ډول د نصاب برخه پخوا هر سړي چې هر ځای نه کوم نصاب پیدا کړی و او څه ډول د هغوی زړه او اراده وه هغسې په مخ لاړ دي. اوس نو د هغوی نصاب کتل کېږي چې د معیار مطابق دی که نه دی، هغه شرایط باید پوره کړي، اجازه باید واخلي. د دې دریو شرایطو پوره کولو نه وروسته کولی شي چې ډېره زیاته مننه کوږ صاحب. انشاءالله بیرته تاسو ته هم راګرځم. مختار صاحب که راشو د ترافیکي ستونزو مشکلاتو په برخه کې، کابل هغه ښار دی چې دلته د موټرو تراکم هم زیات دی، بیروبار او ګڼه ګونه هم زیاته ده، توقعات هم ډېر زیات دي د خلکو او د ولس. تاسو څومره توانېدلي یاستئ چې د کابل ښار د ترافیکي نظم د ښه والي لپاره مؤثر او مثمر تمام شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مننه تاسو نه او سلامونه تاسو میلمنو ټول ولس ته وړاندې کوو. علیکم السلام. د ترافیکو ادارې ته چې موږ کله راتګ شوی دی، موږ اصلا د دوی اساسي ستونزې وکتلې چې په اداري لحاظ باندې که موږ کوم ستونزې لرو، کوم بنسټونه باید ایجاد شي او د عملیاتي یا د نظم د لحاظه. علی الخصوص موږ به موضوع په کابل باندې ووایو، ټول تصویر په افغانستان باندې ټول ولایت یې موږ دا لرو. تر ډېره بریده پورې چې موږ کله وکتل د زیرافت په ارګانو سره د ترافیکو ادارې نه هماهنګۍ وې چې اصلي زړی د ستونزې همدغلته دی. موږ زیرافت ارګانونه خو زیات دي، خو د نظم په لحاظ باندې موږ ترانسپورت، ښاروالۍ محترم ارګانونه او فواید عامه او امنیه قمندانۍ دا دخیل دي موږ سره د نظم د لحاظه. په دغو 2.5 کالو کې موږ تاثیرات یا نتایج به تاسو وینئ په کابل کې چې په اوایلو کې سړکونه ټول د کراچیو نه ډک وو، جادې د کراچیو نه ډکې وې، اډې غیر منظمې وې. په دغو برخه کې دغو هماهنګۍ وکولی شول چې ته یو ضمني نظم موږ رامنځته کړو. اساسي نظم کوم دی چې موږ وکولی شو؟ اصل نظم او ترافیکي فرهنګ او عملیاتو ته موږ ووځو. هغه دی چې په اوس کې موږ د 3 ادارات په 2 نهایي تفاهم ته رسېدلی یو، تر څو موږ وکولی شو اډه که اطرافي ده او که ښاري ده دا د جادې د سر نه پورته کړو، څنډو ته یوسئ. څنډو ته یې ځکه څنډو ته هم نه باید د سړک د سر نه پورته شي، یو جداګانه ځای وي، د هغو نه دی خپل فعالیتونه تنظیم کړي. کراچۍ ده باید مارکیټونه ورته ایجاد شي. یعنی په دې برخه کې د کابینې په کچه باندې لله الحمد تفاهم رامنځته شوی، یعنی د موږ منظوري د دغو ادبیات او کلیات د دغو حل د مشکل رامنځته شوی دی. نو دغه یو بعد دی. خپله د عملیاتي برخې په 2 برخه کې چې څه باید وشي، هغه د روزمره د فعالیتو تنظیم دی، مدیریت یې دی چې لله الحمد موږ کې داخل خلک یو، خپله رهبري کې داخله ده، نظم ورکوو کارو ته. هغه چې تاسیساتو پورې اړونده ده، موږ هیوادوال یا ښاریان محترم ټول شاهدان دي چې موږ د سیګنالو په برخه کې پرمختګ درلود، خو په دوی کې یوه ستونزه دا وه چې د برېښنا وه. په اوس مهال کې د ستونزې د حل لپاره موږ تقریبا د 40 نه تر 50 پورې اساسي کومې چارایانې چې دي
او لود یا هغه تراکم د ترافیک رامنځته کیږي دغو ته موږ سولري سیستم په نظر کې نیولی چې په دغو اوایلو روبه د دغو کال کې موږ هغه کوو تطبیقوو هغه کولی شي چې مثلا موږ شپه ورځ د فعالیت وکړي او ګل نشي او نظم برهم نشي. دغه فرهنګ تر کومه ځای پورې په افغانستان کې اوس بنسټیز شوی دی؟ مثلا زه یم په یو ترافیکي چراغ سره مخامخ کېږم، که زه درېږم 2-3 موټران ګورم هغه تېرېږي، او که دا په بل هېواد کې اوسېږي همدغه کس بل هېواد کې هغه هلته اوسي، باور وکړه چې تر هغې پورې بدون د احتیاط کوي ځکه هغه هلته دوی د جریمې نه ډارېږي. داسې کوم سیستم باندې فکر کړی دی رئیس صاحب چې څوک چې ترافیکي اشاره یا هم هغه اصول تر پښو لاندې کوي هغوی جریمه شي چې د دویم ځل لپاره هغه اشتباه تکرار نه کړي؟ داسې د یو خو هغه ابتدایي تدابیر دي چې موږ کار پې کوو، په څنګ د دو کې چې موږ دایمي حل لارې ورته وړاندې کوو. د عامه آګاهۍ په برخه کې موږ بعضې ولایتونه ډېر پرمختګ کې لرو. مثلا هرات کې موږ د دغو ښاري فرهنګ د لحاظه یا د ترافیکي نظم د لحاظه موږ د درجه یک ویلی شو. هرات په دوهم قدم کې کندهار دی. کندهار کې موږ په دو برخه کې ډېر پرمختګونه لرو. په کابل کې تقریبا د اوایلو نه که اوس موږ نن سبا ورته وګورو په دو برخه کې خلک عیار شوي دي ورسره، یعنې موټروانان یا هیوادوال ورسره عیار دي د قانون سره. دا چې موږ څنګه وکولی شو په 100% موږ دغه نظم رامنځته کړو په دو برخه کې. دا وخت ضرورت لري او ما آگاهی ته ضرورت لري. او د خلکو همکاري په دې کې ډېره مهمه ده. خلک باید همکار اوسېږي د ډول ادارو سره، د خلکو مرسته او همکاري. یعنې موږ تقریبا بار ویلي دي چې موږ تقریبا یو 7,000 پرسونل ټول افغانستان کې په کابل کې موږ تقریبا یو 2,500 تر 3,000 پورې پرسونل خالی په کابل کې موږ لرو، او د موږ لیله الحمد نفوس میلیوني دی، د 4 میلیون نه لوړ دی که نه. نو نظر نفوس ته نظر تراکم ته موږ ډېر کم یو. که هیوادوال په دو برخه کې موږ سره همکار پاتې نشي موږ په هیڅ صورت څه نشو کولی چې تنفیذ مننه کوم مختار صاحب. کور مودان بیرته تاسو ته هم راګرځم. پیګیر صاحب محترم، تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. د ولس او اوسني سرپرست حکومت اړیکې ته که راشو، دغه اړیکه په کومه کچه ده؟ تاسو ولیدل دلته د مسؤلینو سره کومو موضوعاتو باندې د ولسي ستونزو د شریکولو په موخه باندې کوم موضوعات شریک کړل؟ ولس څومره همکار دی او د دې ترڅنګ په دغه برخه کې د ولس همکاري څومره اړینه ده او تر کومه د دوی مسئولیت هم ګرځي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما سادات صاحب، مهمانان گرامی در بس و حاضرین گرامی. ببینید من اولین نظام میبینم که مردم میخواه همراهشان همکار باشه. اولین نظام میبینم در تمام بخشا، ولی بدبختانه که یک کمک در این مورد تبلیغات کم است. امروز ای کاش که بسیار زیاد تشکر از دوستای با آمدن. خیر ببینن. بله. والی صاحب کابل می بود، شاروال صاحب کابل می بودن، رئیس صاحب عمومی ترافیک خداوند اجرش بت آمدن اینجا. نه خیر ببینن. ما شروع میکنم از پیگیر صاحب ما کوشش کردیم خودم شخصا پیش والی صاحبم رفتم، اونا هم مصروفیت ها داشتن، کدام سفر داشتن و همچنان شاروال صاحبم ما پیشان رفتیم و کوشش کردیم که در برنامه همراه ما باشن، اما متاسفانه نتونستیم قناعت بدیم. خب به هر صورت موضوعاتی را که پیشتر اشاره شدن، چطور میتونیم که همه ما دست به یک دیگه بتیم و بتانیم به از این مشکلات برایم و با حکومت خود، با ادارات محلی خود مردم همکار شوند تا مشکلات اساسی از اینا حل شود؟ یگانه راه برنامه شماست و سایر برنامه ها. حکومتدارها این مت که امروزی 3 دوست ما آمدن به سطح معین ششتن در مقابل مردم میخواین با سر بلند جواب بتن، همه کی باید باشه. همه دوستای ما باید، همه بس به بسیار سطح بالا باید جوابگوی باشن پیش مردم افغانستان. این مت که دوستا آمدن. ببینید رئیس ترافیک بسیار خوب عرفاره که اصلا ما آگاهی نداشتیم که کدام کارا رو اونا، ولی در برنامه آمدن
این خب به زیان از اونا تمام نشد. بله. مردم میفهمه که رئیس عمومی ترافیک در سطح افغانستان در سطح کابل چی پلان ها داره. و ما که به نمایندگی دولس غک آمدیم شیشتیم، ما به این معنا نه که خدای ناخواسته اینجا بیاییم حرفای بزنیم که خوش از اونا هم نباید خوش مردم هم نه. ما یگان موضوع را که مردم برای ما میگه همراه از اونا شریک میکنیم. مثلا شروع میکنم از معین صاحب امر بالمعروف. همین متعصبین بر علاوه که کارهای خود میکنن، اگر در مورد وزارت ها هم امرای مردم هم کار باشن که جلوگیری از فساد بکنن، این به نظر من بسیار خوب میشه. بسیار تشکر بگیر صاحب. انشالله پس برمیگردیم که به شما پس برمیگردم. اوس هم راګرځو دغلته کوم دوستان چې کومه پوښتنه لري ښه ده د موږ د میلمنو نه کولی شي دوی خپله پوښتنه هم مخامخ مطرح کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم محمد یوسف ناصری دی، د چاپیریال ساتنې پوهنځي یو محصل یم. له رئیس صاحب عمومي ترافیکو نه مې یو پوښتنه دا کوله چې د زاړه عراده لپاره مو کومه طرحه جوړه کړې ده، ځکه چې اکثره وخت دوی د ښار یا د کابل د هوا د ککړتیا باعث ګرځي. آیا کومه داسې یو طرحه لرئ چې دغه زاړه عراده له منځه لاړ شي؟ ډېره زیاته مننه. کور مو ودان. دغه بل ملګري ته مایک ورکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مې مجیب الرحمن د 12م ټولګي زده کوونکی دی، عادي خصوصي علي لیسې څخه. سوال مې د خیرخوا لطف الله خیرخوا صاحب څخه دا دی چې بعضې ځوانان 12 کاله مکتب لوستلو سره 4 کاله پوهنتون هم لولي او اکثره ځوانان 2 کاله ماسټري هم وایي، اما په دې هیواد کې لکه نشي کولی کار لاسته راوړي، لکه یو وظیفه لاسته راوړي. دغه ځوانان لپاره تاسو څه برنامه لرئ که موږ سره شریک کړئ او زموږ هیوادوال ترې ډاډمن او خبر شي؟ ډېره مننه. کور دې ودان خیر سي. یو کس به د دې خوا نه بیا واخلو، هغه توازن به هم برابر شي که نه، چې څوک ګیله ونه کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما و دوستان اشتراک کننده. بنده سید محمد علی حسینی هستم از ولایت بامیان، محصل علوم سیاسی در دانشگاه کابل و سوال ما از جناب رئیس صاحب عمومی ترافیک است. همانطور که ما مشاهدهگر هستیم، روند تاکسی های شهری و تاکسی های اطرافی با رنگ خاص در جریان است. میخوایم پرسان بکنیم که همین روند چقدر موفق بوده و تا چه زمان را مکمل خواهد شد. و یک موضوع دوم مسئله نرخنامه است. ما مشاهدهگر هستیم که برای تاکسی های اطرافی بین ولایتی که هستش نرخ مشخص دارند، از طرف شهروالی و ترافیکی مشخص شده است. آیا برای تاکسی های شهری هم همچنین نرخ مشخص خواهد شد یا خیر؟ بسیار خوب. تشکر. دغه خوا نه یو پوښتنه دې خوا نه مخلو، بیا به بیرته راوګرځو دلته میلمنو ته او میلمانه به ستاسو پوښتنې ځواب کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و بخیری دارم خدمت مهمانان نهایت معزز، حضار محترم و عزیزانی که ما را بیننده هستند. بنده اسفندیار جلیلی هستم، محصل حقوق علوم سیاسی دانشگاه کابل. خیرخواه صاحب محترم، لیلی دانشگاه کابل همونطور که خودتان آگاه هستین قبلا 4 ساله بوده، اما فعلا محدود شده برای 2 سال. ما شاهد از این هستیم که عملا فعلا محصلین سالهای 3 و 4 در لیلی هستند، اما ایده که محصلین سال 3 هستند در لیلی نیستند. بسیار زیاد تشکر. معین صاحب سوالتان گرفت، جواب خود ارائه میکنه. درنوردونکو هم لنډه دمه لرو. بیا هم ښه راغلاست. اوس به هم راشو د هغه پوښتنې چې ځینې دوستانو درلودلې. اول شهید خیل صاحب کوم موضوع ته چې مخکې پیګیر صاحب اشاره وکړله، د هغې په اړه باندې که تاسو نن معلومات د پیګیر صاحب ته ورکړئ نو دا به ښه وي. بسم الله الرحمن الرحیم. نو لکه چې مخته پیګیر صاحب دا خبره وکړه چې دا رسنۍ چې دغسې پروګرامونه جوړوي دا ډېر مفید دي، ځکه هلته د خلکو یو خواسته او هغه په هغو باندې کار رواني، خو خلک ځینې خبر نه وي. نو دوی وایي چې دا نقیصه موجوده ده، د دې په ذهن کې دا سوال یې چې باید دا شی خو وایي دا ولې نسته. نو د موږ له
په د ټول نظام په سطح باندې په ټولو وزارتونو کې په ولایتونو کې په ټولو اداراتو کې موږ لکه څنګه چې د عام ولس دپاره محتسبین لرو او پرسونل لرو د هغو دپاره هم لرو د موږ معاینیت نظامي یادیږي دا ته چې معاینیت نظامي وایي د دې معنا دا نه ده چې موږ یا فرقې لرو لواګانې لرو موږ کنډکونه لرو نظامي خلک لرو موږ د معاینیت عنوان معاینیت نظامي ده یعنی د موږ د کار موخه دا درې هغه امنیتي او دفاعي ادارې دي چې وزارت ملي دفاع وزارت ته د کورنیو چارو وزارت ته او د استخباراتو وزارت ته ریاست عمومي د استخباراتو ده موږ د دې مرکز او دوم واحدونه ټول تر پوشش لاندې لرو موږ د وزارت دفاع لپاره 15 کسان محتسبین لرو چې د وزارت دفاع مرکزی ریاستونه راګوري او موږ د وزارت د کورنیو چارو د وزارت لپاره 15 کسان محتسبین لرو چې د کورنیو چارو مرکزی ریاستونه راګوري او موږ د استخباراتو د عمومي ریاست لپاره 15 معذب محتسبین لرو چې د استخباراتو د عمومي ریاست هغه مرکزی ریاستونه راګوري موږ د معاینیت په سطح باندې د شیوخ کرامو یو 15 کسیزه بورد لرو چې په هغو کې څلور کسان شیوخ سپین ږیري علما د هر وزارت لپاره ټاکل سوي د ملي دفاع وزارت د کورنیو چارو وزارت د استخباراتو د عمومي ریاست په دغو مرکزي برخو کې کار کوي د کابل ښار د امنیې قمندانۍ د دې لپاره موږ د محتسبینو او د شیوخ کرامو یو هیئت وټاکل ټوله امنیې دا 19 حوزې 21 حوزې د 19 په اړه دي دا ټولې له اولې حوزې تر 21مې حوزې د دې ټولو هیئتي وسوه په دې هیئتي کې مثلا د موږ د حوزو د منصوبینو د مجاهدینو هغه نیوپرم د دوی تشخص د امارت له مقرراتو سره دا د حاضرۍ له مخې کتل سوی نظارت خانې کتل سوي د حوزو نظافت کتل سوی او له خلکو سره سلوک او چلند کتل سوی او فساد اداري کتل سوی دا ټول موضوعات راڅېړل سوي او یو مکمل تفصیلي راپور جوړ ده د هرې حوزې لپاره بیا ځان ته ګزارش جوړ سوی ده اوس بیا د ټولې امنیې په سطح باندې عمومي ګزارش تر کار لاندې ده دا چې په دې کې تغییرات هم شته تبدیلات هم شته انفکاک هم شته په دې کې تنظیم هم شته هر شی انشاءالله تعالی د اصلاح په موخه ضرور ده د عمومي استخباراتو د کابل حوزې دا اوس تر هیئتي لاندې دي اوس د موږ هیئتان شیخ صاحبان او محتسبین دا په 12مه حوزه کې دي یعنې نورې حوزې خلاصه کړي 12مې ته عین موضوعات ورې هم تر جریان او تر هیئتي لاندې دي کله چې د استخباراتو حوزې خلاصیږي بیا به نوبت د مرکزي قلوردي ته ورسیږي د مرکزي قلوردي لواګانې او کنډکونه بیا به هغه د هیئتي تر پوشش لاندې راځي او دارنګه په ولایتو کې اوس د ما په سرپرستي باندې زونونو ته هیئت روان ده هلته به د زون مربوط ولایتونه په خپله د زون مرکز راکتل کیږي هلته به حوزې راکتل کیږي هلته به لواګانې راکتل کیږي هلته به د استخباراتو ریاستونه راکتل کیږي او 19 ولایته د موږ د ریاست دعوت او د ازالې منکراتو د رئیس په دغه کې رسېدلي دي په سهم کې رسېدلي هغه به هغه راګوري نو انشاءالله تعالی لکه څنګه چې د عام ولس مورد کې احتساب روان ده په اداراتو کې په هر وزارت کې موږ یو ریاست لرو په نامه د ارشاد او دعوت چې هلته مستقل تشکیل لري هلته هغه د امر بالمعروف عمومي ریاست د ارشاد او دعوت په امر بالمعروف کې ده هغه د امر بالمعروف پروګرامونه او نصابونه هلته په مخ باندې بیایي او بیا له هغو موږ یو ریاست نظارت لرو چې بیا د دغو رئیسانو کارکردګي هر کال ګوري نظارت یې کوي نو انشاءالله زه پیګیر صاحب ته او نورو اورېدونکو ته دا اطمینان ورکوم چې د امر بالمعروف دا کوم اصلاحاتي پروګرامونه چې دي یا کوم احتساب چې ده یا خود د امر بالمعروف نهي عن المنکر کومه برخه چې ده دا هم په ولس کې روانه ده هم د ټول نظام په سطح باندې روانه ده. ډېره زیاته مننه کوم شیخ خیل صاحب کور مو ودان د معلوماتو نه مو
مختار صاحب دوستانو پوښتنه وکړه د زړه اراده جات او رښتیا هم بل از ښار کې ما یو موټر ولیدو باور کړئ چې دغه ټول سړک او دغه فضای بیخي شین دود ګرځولې وه. په دې اړه باندې داسې کوم طرحه یا پالیسي تر لاس لاندې لرئ نه لرئ او څومره کار شوی دی؟ د دوست په ځواب کې به موږ یوه یادواري دا وکړو چې موږ سیار چک پوینټونه په مرکز ولایاتو کې لرو. موږ د دوی دپاره ځانګړې اداره لرو د محیط زیست ته مدیریت چتر لاندې. هغه بیا د محیط زیست کوم وزارتخانه ده که ریاست که موینیت د هغو سره په هماهنګۍ باندې خپل کارونه مخکې وړي. د دغو سره نورم سټنډرډ په اوس مهال کې هم هغه هم دخیل شوی په دو قضیه کې. د هغو د اړخه چې کومې نړیوالې پالیسۍ او کوم قوانین دي هغه موږ ته را رسېدلي دي او موږ ته کار لاندې دي چې هغه ابتدایي حل لارې یې موږ سیار چک پوینټونه دي دو په برخه کې چې تر څو مخنیوی وکړو هغه موږ معرفي کوو شهرکو ته چې تر څو د ماشین په برخه کې د اصلاحات راولي بیرته کار و فعالیت شروع وکړي. دا یوه وزارت کورنۍ چارو وزارت څخه په دو برخه کې رهبري په سطح باندې کار روان دی چې تر څو موږ لکه د سیمې د هیوادو په رقم لابراتواري معاینې تخنیکي ولرو. او بل پوښتنه هم د نرخنامې وه چې په داخل کې خو شته اما بیرون ولایتونو ته څنګه او د ټکسیانو د رنګ تغییر دغه پروسه چې کوم ځای ته رسېدلې؟ د ټکسیانو د رنګ تغییر په اول مني د 1402 کال کې موږ پروسه شروع کړه. دا داسې یوه پروسه ده چې د یخ په راتګ سره هغه صحیح نه تطبیقېږي ځکه یې رنګ کیفیت خرابېږي. اوس مهال کې موږ د ترانسپورت محترم وزارت څخه په مرکز ولایاتو په کچه په ښه هماهنګۍ په ښه قوت سره پروسه روانه ده. هیوادوال شاهد دي. د نرخنامې په اړوند باندې به موږ دومره ووایو چې تقریبا د هغو سفر کې زه خپله ومه شیخ صاحب مبارک ته چې تللي وو د ترانسپورت محترم وزیر صاحب و فایدامه وزیر صاحب یعنی څو وزیر صاحبان وو. موږ د دو د عملی تطبیق د طرحې دپاره چې تر څو موږ د ټولو انواع د موټردارۍ په برخه کې صحیح یو منظمه نرخنامه ولرو او تطبیق وي. د هغو د نظارت نه د علماو د شورا نه هم د ولایات موږ څخه خلک دخیل دي. نو دا به دغه کمیسیون مخکې وړي. تنها د ترافیکو ته مسؤلیت نه دی سپارلی. تقریبا د یوه کمیسیون د طریق او چینل نه دغه مخکې وړل کېږي. ډېره زیاته مننه کوم. کور مودان سلامت اوسئ. خیرخوا صاحب یو ملګري د کابل د لیلیې په اړه باندې او ما ته یې هغه د ما د خپله چې کابل پوهنتون محصل وم د لیلیې ژوند یې راپه یاد کړو چې واقعا اول خو د محصلۍ ژوند ډېر ښه ژوند هم دی او ډېر داسې د مجبوریتونو ژوند هم یو محصل ته لیلیه د شپې ځای هغه ډېر مهم وي چې تر څو وکولی شي خپل زده کړې مخته یوسي. نو لومړی خو دغه معلومات به د محصل ورور ته وي چې دا لیلیه چې 2 کلن شوې ده دا په جمهوریت اداره کې شوې ده اوس نه ده شوې. او اوس چې موږ ته وجه یوه معلومیږي هغه دا ده چې مثلا کابل پوهنتون تر 15,000 ډېر محصلین لري خو په لیلیه کې تر 4,000 محصلین نه ځایږي. او ورسره څنګ کې طبي پوهنتون د هغه هم لیلیه نه لري د هغوی محصلین هم دلته دي. بناً د دې محصلینو ځای کول هم یوه ستونزه ده او ټول هغه محصلین چې دلته راځي یعنی یو کرت باید د دې هغه سهولت نه هغه برخمن شي. د کابل کوم چې پوهنتون لوستی وي هغه هم دا حق لري چې لیلیه کې هغې ته ځای ورکړل شي؟ نه د کابل استوګن دا حق نه لري. کوم محصلین چې د بهر نه راځي دلته ځای نه لري. بله یو وجه شاید ویل کېده هغه د جمهوریت د ادارې په وخت کې چې محصلینو دا تظاهرات او ځینې پروګرامونه تنظیمول او هغه اداره ترېنه هغه شوه ده په تنګ شوه او په دوی باندې وخت هغه کده هغه لیلیه یې پرې راکمه کړه. خو په هر صورت محصل بله پوښتنه دا وه چې ځینې محصلین دي هغه تر 2 کلونو ډېر وخت تېروي. یو خبره شته دی چې موږ تاسې خو د وطن کې اقتصادي وضعیت هم د ځینو خلکو یو څه هغه وي ده. کله کله ځینې شرعي آزار د ځینو محصلینو راځي هغوی ته شاید کله د 2 کالونو ډېر فرصت ورکړل شي یا ډېر سخت اقتصادي ستونزه ولري
یا ځانګړي مریضي ولري چې هغه په دې اتاقونو خو اکثره په مارکیټونو کې وي بهر کوم محصلین چې بیا په لیلیه کې نه هغو ته بدل اعاشه ورکوي بهر هغه هم دغسې نه پاتې کېږي بدل اعاشه وي خو که ځینې محصلین مثلا مریضي ولري یا ځینې ځانګړي مثلا کورني مشکلات درلودي ویره لري یا څه په خپل کلي کور کې یو څه مشکل وي هغه نه غواړي چې بهر پاتې شي نو هغه د دلایلو په راوړلو هغوی ته شاید وخت اضافه ورکړل شي 2 کالونه خو په عموم کې د لیلیې کمښت او محصلین ډېر زیات په لنډ ډول سره خیرخوا صاحب یو بله پوښتنه مو وه چې یو کس 12 ټولګي نه فارغېږي پوهنتون لولي حتی ماسټري لري خو وظیفه نشي پیدا کولی مشکل په هغه کس کې دی چې دی او که نه هغه کاري چاپېریال یا هغه تر اوسه پورې هغه زمینه نه ده ورته مساعده شوې چې دومره کسان جذب شي موږ د خپل وزارت په ارتباط موږ د استاد په بست کې غیر د ماستر او د دکتور او حتی لیسانسات هم په ځینو ځایونو کې چې ماستر او دکتور پیدا نشي بل هیڅوک نه جذبو دا بستونه دي د دوی خو البته د استاد بستونه یو څه محدود دي یو موضوع دا ده موږ تیر کال تقریبا څه نوي بستونه راکړل شي او څه زاړه خالي او ټول 2000 بستونه کېدل ټول هم اعلان کړي دي په تیر کال کې او ټول د آزاد رقابت نه هغې ته خلک را کامیاب شو همدغه لوستي خلکو موږ وزارت د نورو وزارتونو سره خبر دی موږ خپل وزیر صاحب د وزارتونو سره دغه موضوع شریکه کړه چې موږ تاسو ته خلک روزو او دغه خلک باید وګمارل شي همدا و چې مالیې وزارت د معتبرو پوهنتونونو هم دولتي هم خصوصي یوازې دولتي نه خصوصي معتبرو پوهنتونونو هغه محصلین چې ممتاز محصلین وو د هغوی لیست یې وغوښت موږ دوی سره شریک دوی په آزاد رقابت نه د لارې امتحان واخیسته تقریبا 350-400 محصلین ورته راجمع شو په هغې کې 1.5 جذب شو تېره ورځ به تاسې د لوړو زده کړو وزارت محترم وزیر صاحب وینا اورېدلي چې مشر شیخ صاحب حفظه الله ورته ځانګړې توصیه کړې ده چې کوم محصلین تاسې نه فارغېږي د لیسانس او د ماسترۍ په کچه وزارتونو کې باید دوی ته د کارونو د پیدا کولو فرصتونه ولټول شي د کابینې سره هم دا موضوع شریکه شوې ده او اوس لله الحمد دغه بستونه چې په عمومي ډول په وزارتونو ته راځي هغه اعلانېږي خو یوه خبره آزاد رقابت یوه خبره مهمه ده هغه دا ده چې په ټوله دنیا کې نظامونه هر سړي ته کار نشي پیدا کولی بلکې کاري فرصتونو د ایجاد کوشش کوي موږ به کوشش کوو چې په کوم ځای کې موږ خپله فرصت لرو هغه فرصت دوی ته مهیا شي که په آزاد بازار کې دوی لپاره د فرصتونو د پیدا کېدو چانس وي هغه به هم انشاءالله موږ کوشش کوو. ډېره زیاته مننه کړ صاحب کور مو ودان سلامت سوی پیګیر صاحب د معین صاحب خبرې خو مو واورېدې شهید خیل صاحب او دوی ویلي چې په دولتي ادارو کې هم دوی هغلته ریاستونه لري د متعصبینو او په ټولو ادارو کې دغه پروسه روانه ده خو که راشو دې ته چې د افغان ولس یا په ټوله کې موږ او تاسو نن د کابل د خلکو پر غږ باندې دغلته غواړو چې د مسؤلینو سره شریک کړو اساسي ستونزې مشکلات یې پوست کې څه دي ډیری خلک تاسو سره هم تماس کوي ببینید کابل 3 مشکل اساسی داره یک آب آشامیدنی که نداره 2 ترانسپورت حالا ببینید رئیس عمومی ترافیک غم تاکسی ها رو خوردنه ولی تاکسی ها میتونن که یگان پیسه‌دار و سوسو ببره مردم غریب بیچاره باید ده بس ها بره و در دنیا اولین پایتخت است که ترانسپورت نداره مشکل سوم در کجاست کانالازیسیون شما دیدین دیروز یک باران شدید شد همه جای را هوا گرفته بود و همین سرکار هم که جور شده سرکای که جور شده وقت که بالا میشه و سرکام پس خراب میشه پس ای کاش که باز میگم که شاروال صاحب کابل والی صاحب کابل میبدن که سریع نقطه باید عاجل کار بکنن این مشکل اساسی مردم کابل است. در بخش بازسازی سرک‌ها اشاره کردین تا چه حد تانستن شاروالی کابل و یا هم در کابل اداراتی که مسئولیت داره به این مشکل رسیدگی کنه شما مشکلات اقتصادی حکومت هم میبینین همچنان مردم هم وضعیت هم میبینین
نسبت به جیب و یا بودجه تا چه حد اینا در این عرصه کامیاب بودن؟ بسیار عالی. یعنی راستی این نه که همی تمام مردم کابل این در پست گوشت میفهمند که امروز کار میشه. همین سرکایی که کشانده میشه از یک طرف به دیگر طرف، خانه ها از زورمنده باشه، از هر کس که و در باشه. 20 سال کسی جرأت کرده نمیتونستن که یک خانه را که در بین سرک می آمدن اون رو همون سرک کوتل خیرخانه، سرک شیرپور، سرک که از دشت برچی تا به دمی پیش نیز ما آمد. بسیار سرکاره که واقعا و پیشتر در مورد رئیس عمومی ترافیک نگویه که یعنی سابق که بود یک که دوستای ما ششتن اینجا افسرا دست که میدادن یکی دشنام میداد یکی یک چیزایی با وجود که قانون بود نظام بود همه چیز بود نه ولی حالا به زور خدا که دست پیش میکنن همگی برشان استاد میکنه و ما با امید او روز هستیم که مثل رئیس عمومی ترافیک گفتن که کابل ترافیک ما نبینیم کمره باشه اشاره باشه و مردم با فرهنگ و با کلتور باشه که مردم هم باید قوانین ترافیکی را مراعات بکنن که حاجت از این نباشه که از برشان چیز بگوید. بسیار زیاد تشکر، سلامت باشین. خوشحالم که نن په دغه خبرونه کې د ترافیک عمومي ریاست نه هم یو شمیر زموږ هغه دوستان چې شپه ورځ دوی د ولس او خلکو خدمت کوي باور وکړئ په سره لمر کې د واوره ووري کومې اوبه چې یو څه وخت په سرکونو کې راوتلې وي ما ولیدل زموږ ډیری دغسې قهرمانان چې تر دغه ځای پورې په اوبو کې وو اما د ولس خدمت یې کولو نن دغلته په دغه مجلس کې راسره دي غواړم که د دوی هم که کوم یو ستونزه مشکل دغسې مشکل چې وکولی شي دغلته رئیس صاحب هم شته دی د هغې د حل دپاره له تاسو سره کار وکړي. زه مارشال ستانکزی یم د حقوق او سیاسي علومو محصل کابل پوهنتون کې. نو راور سوال مې له مختار صاحب نه ده د ترافیکو چک پوینټونه بعضې مسایل موږ د آخر وختو کې وینو چې یو افسر وړالی او چار طرف ته یوټیوبرانو مسیره کړی وي هغه مخاطب کس په مراتب ورته وایي چې ما نه ویډیو مه اخله ما نه وایس مه اخله په حال د دې چې دا کامره دولتي کامره نه ده د یوټیوبرانو که د ملي تلویزیون کامره یې موږ په دواړو سترګو. جناب خیرخوا صاحب 80 سلنه شخصي پوهنتونونه نصاب مشکل لري تدریسي بلاک مشکل لري ساحې حساب الحمدلله هیڅ نه لري. بله پوښتنه مې چې دې ته تاسې څنګه دا شرایط ټاکل دي په حال د تاسې دا دریم کال دی. بله پوښتنه مې اگر چې دری ده خیر ما اگر هر چقدر که بگوییم که موجودیت زن در جامعه ضرورت نیست بازم ضرورت است بازم ضرورت است بازم ضرورت است بحرانی که از نبود دکتر زن معلم زن در تمام عرصه ها پر ټول عرصو کې راځي د دوی تبدیل لري رای حل لري نن موږ تاسو شاهد یو چې په زورګونه وطنوال زموږ زی د تراویل لپاره نور کشورو ته آیا د دې ښځې د ډاکټرې ښځې لپاره تاسو بدیل لري؟ ډېره زیاته مننه کوم کور مودان سلامت اوسئ. یو کس به د دغې خانه راواخلو او مغه دغه ورور ته مایک ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام عصر همه بخیر. سوال ما مربوط جناب مسئول امر بالمعروف و نهی عن المنکر است. بله. مطابق احکام دین مقدس اسلام پخش و نشر فیلم و سریال هایی که قبلا در رسانه های اجتماعی وجود داشته به خاطری که ترویج فرهنگ بیگانگان و غربی ها صورت نگیره و مخالف شریعت دین مقدس اسلام است منع قرار گرفت و در این راستا وزارت امر بالمعروف خود را موفق احساس میکنند در حالی که امروزه استفاده از ماهواره ها و دشانتن ها در اکثریت فامیل ها بیشتر شده و این خیلی تخریب کننده است به جامعه. آیا برنامه برای کنترل مورد دارین یا خیر؟ بسیار زیاد تشکر. او خو یک وسیله است ما شما میتونیم از وسیله استفاده بهتر کنیم و استفاده بدتر نه او برمیگرده پس به خود ما شما که چطور میتونیم از یک دشانتن برای معلومات خود استفاده کنیم. سلامت باشین. یو بل کس مغه آخر نبی ملګری راوخل.
سلام علیکم خدمت تمام مهمانان گرامی. سوال مجموعی صاحب تحصیلات عالی است. گفتم ما چی وقت میتونیم همین تحصیل افغانستان به سطح برسانیم که دیگر نیاز نباشه به خاطر تداوی یا به خاطر مسائل تخصصی به کشورهای دیگه مراجعه کنیم. مثلا اگه فعلا ما یک مریض می داشته باشیم باید او اولا اگه مریضی جدی باشه دیگه تداوی نمیشه و به کشور پاکستان یا کشورهای دیگه مراجعه میکنه. و اگه بخوایم یک ساختمان معیاری بسازیم به خاطر از او ما انجینرهای کشورهای دیگه را ضرورت داریم تا ایجابه. سوال می است که آیا طرحی از تحصیلات عالی وجود داره که ما این مشکل بتونیم حل کنیم که دیگر نیاز نباشه به کشورهای خارجی مراجعه کنیم؟ بسیار زیاد تشکر. سلامت باشین. عرض سلام دارم به شما سوالات صاحب عزیز، مهمانان عزیز و تمام حضار گرامی و بیننده‌های عزیز شما. سوال ما از وزیر صاحب تحصیلات عالی است که همون رقم که کیفیت یک امر مهم در تحصیل و علم است. 20 سال و بیشتر از 20 سال میشه در تحصیلات عالی متد درسی، روش درسی و مو کاریکولم وجود داره که از مسابق است و اینو کدام برنامه داره برای که اینا تغییرات نو بیاره. و سوال دوم خیلی کوتاه از مسئول جناب ریاست ترافیک ای است که آیا رنگ کردن موترهای تاکسی یک امر مهم بود در حالی که مردم و می تاکسیران‌ها کسایی است که روزمزد به مو کار میکنن و توان پرداخت به مو نرخنامه‌ای که شما دادین ندارن، در حالی که مثلا موضوعات مهمتر و بنیادی‌تر لازم بود مثل که پیگیر صاحب گفت ما موترهای شهری لازم داریم، سیستم دیجیتال سازی در سطح ریاست ترافیک ضرورت داریم که کار باید انجام بشه. بسیار تشکر. بسیار تشکر. سلامت باشین. اوس کرا شو ځوابونو ته شهید خیل صاحب هغه یو پوښتنه د هغه وکړه یو مثلا د دې شانتن یا د ځینو هغه کوم محوري چې د هغې نه دوی ویلي چې همدا اوس هم ځینې خلک په کور کې غیر بام پسر ایښي دي هر رقم شیان ګوري، اما دوی وایي چې تاسو په شته تلویزیونونو کې هغلته سریالونه او یا فلمونه او دغه شیان هغلته بند شوي دي، دوی ته تاسو جوړ شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. برادر محترم، اینجا 20 سال وطن ما خصوصا پایتخت و مراکز ولایت ما تحت اشغال همه جانبه غرب قرار داشت. اشغال تنها اشغال نظامی نبود، یه اشغال کلتوریم بود، اشغال فرهنگیم بود، اشغال اقتصادیم بود، اشغال سیاسی هم بود، اشغال اجتماعی هم بود، غیر مستقیم اشغال حیات فردی هم بود. اینا 20 سال کار کردن. 20 سال قرن گفته میشه. قرن ایمانا که مکمل نظام دنیا تحول میپذیره در او. در اینجا اذهان مردم حتما تغییر خورده، منحرف شده. ما که به یک هدف میرسیم به تدریج پیش میریم. باید به یک دفعی ما نمیتاریم یک هدفی که 20 سال در بریزو در بخش منفی کار شده باشه ما را یک دم به صفر برسانیم یا 100% مثبت ببریم. این وسایلی که در اونجا دسترسی به او آسان است و ابتلا به او عام است، از این فعلا جلوگیری شده و این مسائل تکنیکی هم است، مثل که تدریجا ان شاء الله تعالی بریزی هم یک ترتیب جور شود. خو مثل که سعادت صاحب اشاره کرد در عربی یک مقوله است، خذ ما صفا و دع ما کدر، یعنی هر چیز مثل زبان ما شماست. اگر ما به این زبان تلاوت کنیم، اگر به این زبان ذکر کنیم، اگر به این زبان تدریس کنیم، اگر به این زبان تعلیم و تعلم و تحصیل کنیم، خود ثواب دارد، کامیابی دنیا و آخرت ما شماست. اما اگر به این زبان خود ما شما یک کسی را دشنام بیتیم، غیبت کنیم، بهتان بگوییم، بد بگوییم، دنیا و آخرت ما شما با ناکامی با تباهی روبرو میشه. دیگه آلی امی کلتوری غربی فعلا هنوز اثراتش زیاد است. ما شما کوشش میکنیم ان شاء الله تعالی علمای ما شما، استادای ما شما، معلمین ما شما، قشری با علم و دانسته ما شما از طریق پانتون، از طریق مکتب، از طریق مدرسه، از طریق منبر، از طریق نشرات ذرائع نشراتی ما باید سری اذهان جوانای خود کار کنیم تا که اونا به خودشان آماده شود که دیش باشه از او استفاده سو نکنه، یک استفاده حسن کنه. از پیش از او وسایل پیشرفته نشراتی باشه، از او یک استفاده علمی بکنه، یک تجربه خود خوب کار بگیره، از او
استفاده سو و استفاده منفی نکنه ان شاء الله تعالی. امید است که خداوند جل جلاله ما شما را تدریجا به اهداف عالیه خود برسد. او ډېره زیاته من امین مختار صاحب محترم د لنډې وقفې وروسته به د هغه دوستانو چې دوی ویلې چې څه ضرورت و چې ټکسیانو رنګ تغییر شو د دوی ځواب به تاسې ورکړئ. بیا هم ښه راغلاست. مختار صاحب د هغه ملګري دوست پوښتنه چې وه د ټکسیانو د رنګ په برخه کې دوی وایي چې څه ضرورت و؟ د دوست په ځواب کې به موږ دومره ووایو یعنی امر لازمي که موږ ورته استفاده کوو د امر لازمي و ځکه موجود په افغانستان کې چې کوم ټاکسیان وو دا رنګ یې خودی د کوم زیړ رنګ چې دی دا په څو کوایفو وو په څو رنګو باندې وو. یو دا موږ مجبوره کېدلو چې که تغییر یې نه کوم دغو زیړ ته موږ باید ټول د سره رنګ کو. دا یو هدف وو. د دو سبڅنګ کې اساسي هدف دا و چې تر څو موږ تیتوپرک ترانسپورت متمرکز کو. مثلا یو کس دی حق د دو دی چې تر څو دغه ترانسپورت یا لیږد رالېږد وکړي په قانوني اصولي شکل سره دغه یو کس نه لس کسان نور استفاده کوي. د وظیفې ته چې ځیم کارځای ته چې ځیم تجارت ته چې ځیم د ټکسي استفاده کوي. موږ ورته په دې په پام کې ونیول چې د نهو نه چې نور غیر یعنی فرعي استفاده کوي موږ د هغو نه راټول کړو په ده باندې متمرکز کړو. د ده د 300 افغانیو کار د ورځې موږ 1400 ته ورسوو موږ 1500 افغانیو ته ورسوو. دا یو همدغو کسانو ته چې دغه موټر یې ټکسي دي کلونه باقي وو تیر یو نیم کال او 6 میاشتې معافیت موږ دی ته اعلان کړ چې راځئ دلته که 9000 افغانۍ ورکوئ په مقابل کې 50000 نه ته 1,00,000 افغانۍ پورې نظام تاسو ته معاف کوي. تاسو د خپل موټر قانوني کوئ دوی ګټې هم به قانوني شي وسایط دی او هم به د تاسو دپاره دغه تخفیف د نظام دی چې دا یو بېبدیله او تاریخي او شفقت چې په ولس او د دغې څخه به ډېر خلک خبر هم نه وو او دا هغه څه دي چې دی ته آگاه دي فکر دی یعنی د ټکسي په برخه کې چې څوک دي د دو تخفیف نه دی آگاه دي نو دغه هغه څه دي چې موږ دی ته په نظر کې نیولي. بل مهم اړخ یې امنیتي دی یا د نظم دواړه موږ په یوه باد کې راوستی شو. موږ شخصي وسایط چې د موږ په قانون خبر نه وي موټر یې قانوني نه وي دا قانوني نه وي دا موږ ته نظم ته راوستل موږ ته ډېره ستونزمنه خبره ده او په امنیتي لحاظ د هیوادوالو سر او مال د موږ څخه غم دی د نظام ټول خصوصا موږ وایو چې دا قانوني شي معلومات د موږ سوي هر هیوادوال چې د یوه ځای نه بل ځای ته سفر کړي په امن او ډاډمنه فضا کې سفر وکړي. او ډېره زیاته مننه کوم وطن. خیرخوا صاحب د دوستانو پوښتنې تاسو ته هم ډېرې هغه ربط درلود یو دوی بیا هم ویلې چې ولې اوس هم موږ مجبورېږو چې نورو هیوادونو ته ځو خپل مریض وړو د ډېری سفارتونو ته زارۍ کوو چې ویزه راکړي بیا هغه ویزه هم په تور بازار کې اخلو او مریض هغلته هم چې وړي بیا هغلته خو هم ای کاش چې هغوی هم هغه د طبابت هغه روحیه ولري هغوی هم په سل نامه بیا هغه بیچارهګیان نور هم د اقتصادي پلوه سخت دوی ته صدمه رسوي. کله به په افغانستان کې واقعي معنا سره د یو مرض یا تکلیف تشخیص ترسره کیږي ځکه تشخیص چې وشي درملنه اسانه ده. دغه یو ډېر مهم سوال دی خو دغه نظام په دغه شکل موږ او تاسو ته راپاتې دی. دا مسایل په دې 2 کلونو کې نه دي پیښ دا د تیرو 90 کلونو نه دا مسایل پیښ دي. نوی به نه وایو چې بې انصافي را نشي بلکې په دا تیرو 50 کلونو کې دا مسایل پیښ دي ځکه 50 کلونه مخکې د موږ او تاسې کیفیت ښه و په طب کې شاوخوا ګاونډ کې موږ ډېر ښه وو. ستونزه دا ده چې د لوړو زده کړو تاریخ په دې وطن کې 90 کلونو ته رسیږي څه کال یې 1 90 کال دی خو تر اوسه پورې موږ په ټولو لوړو زده کړو هغه کې په هغه بهیر کې 4 دکتوراوې لرو. یعنی په دغه تیرو 90 کلونو کې دا فکر نه دی شوی چې د لوړو زده کړو بهیر باید په کور دننه خودکفا شي. موږ دغه فکر انشاءالله روان کړی دی. تیر کال
موږ د خپلو ظروفو او امکاناتو مطابق 15 ماسترۍ ایجاد کړي. کوشش هم دا دی چې موږ په کور دننه په لوړو زده کړو کې خودکفا شو. دلته ماسترۍ وي، دلته دکتوراوې وي، دلته مسلکي زده کړې تر نهایت پورې ورسیږي. خو موږ خپلو ظروفو ته هم ګورو، خپل علمي کادر ته هم ګورو چې موږ سره څومره په دغه وخت کې شته او موږ باید پروګرامونه ایجاد کړو. 15 ماسترۍ 3 دکتوراوې هم تېر کال ایجاد کړی وي، 15 ماسترۍ وي، سږ هم دومره اراده لرو انشاءالله. کرا به مخ ځو چې په ټولو برخو کې موږ مخ لاړو. یوه ستونزه چې په دغه برخه کې زه باید واضحه کړم هغه دا ده چې مثلا موږ په شیخ زاید کې طب پوهنځی درلوده، په پکتیا پوهنتون کې هم درلوده، شیخ زاید په خوست کې ده، او په هرات کې 13 کاله کېږي موږ طب پوهنځی لرو، خو د 3 واړو پوهنتونونو تدریسي روغتون نه درلود. نو محصل چې په صنف کې زده کړه وکړي او عملي په شفاخانه کې استاد نه وي چې دته زده کړه ورکړي، دنه څنګه ډاکټر جوړېدی شي؟ هېڅ امکان نه لري. او کومې شفاخانې چې موږ درلودې په کومو طبي پوهنځیو دپاره، هلته بیا کیفیت دومره ښکته و چې چېرته طبي تجهیزات کم وو، چېرته طبي تجهیزات وو خو په لوی لاس استفاده کېدنه چې په بازار کې دغه هغه نشي ده، باید دوی یو ګټه ترلاسه شي. اوس لله الحمد چې چېرته موږ طبي پوهنځی لرو هلته موږ تدریسي روغتون ایجاد کړی دی او کوشش کوو چې په ټول توان سره د تدریسي روغتونونه تجهیز کو او محصل چې څه په صنف کې وایي هغه باید په تدریسي روغتون کې هغه عملي کړي. خیر سیاش صاحب، یو بله موضوع ته یې اشاره وکړه د میتود درسي په اړه باندې. په رښتیا هم په تیرو کې کله چې موږ هم په پوهنتون ویلې دي، موږ د یو استاد و هغې یو کتابچه درلودله، هغه کتابچه څو چې موږ لیدله تر آخره پوهنتونه پورې به همغه یوه کتابچه و، همغه هر کال به د پوهنتون محصلینو ته به همغه چوپتر او همغه زاړه کتابچې نه دوی درس ورکولو. دغې باندې څومره کار شوی دی او که کار شوی وي تاثیرات موثریت یې څومره و؟ سعادت صاحب په دغه برخه کې ډېره اساسي ستونزه وه. موږ چې کله د کریکولم خبره کوو یا د نصاب خبره کوو، تر اوسه پورې د موږ په پوهنتونونو کې ذهنیت دا و چې کریکولم معنا همغه چپټر او د چپټر مفردات، نصاب معنا همغه د کتاب کرښې او پاراګرافونه. حالانکه کریکولم یو ډېر شامل او وسیع مفهوم لري. کتاب پکې یو برخه ده په کریکولم کې، مجهز صنف، لابراتوار، درسي میتودونه، د محصل عملي کار، دا ټول د کریکولم او د نصاب برخه ده. په افغانستان کې په لومړي ځل موږ د کتاب د مفرداتو د ټاکلو سره په تطبیقي مفرداتو باندې کار وکړو چې لابراتوارونه باید تجهیز شي او محصل چې په صنف کې څه وایي باید هغه په لابراتوار کې هغه تطبیق شي. موږ کې تر هغې پورې نن سبا په ټوله دنیا کې پخوا دا علم تقسیمېده چې دا تجربي علم دی او دا نظري علم دی. نن سبا نظري علم نشته، هر څه تطبیقېږي. هغه موږ خو یو وارې په هغه پخواني فکر کې پاتې یو ویش کوو، په ویش کې هم چې کوم د موږ تجربي علوم دي هغه بیا په کار نه دي اچول شوي. لابراتوارونه غیر فعال، نوم شته او نور څه پکې نه وو. موږ په ټول توان کوشش کوو چې لابراتوارونه په نږدې وخت کې د ټولو پوهنځیو فعال کو، تجهیز کو. هغه مثال درته وایم، مثلا تېر کال موږ د تعلیم او تربیې نه شروع وکړه، 300 میلیونه افغانۍ د موږ دې ته مختص وي چې د تعلیم او تربیې لابراتوارونه ورباندې تجهیز کو او بیا یې فعال کو، او 300 میلیونه افغانۍ سږ موږ ورته خاص کړي دي چې د لابراتوارونو په برخه کې موږ دا مصرف کو. انشاءالله په نږدې راتلونکي به د موږ ټول لابراتوارونه فعال وي. یوه مهمه برخه په دغه کې دا هم دغه د خودکفایۍ په برخه کې، او دا معلومات زه باید د ملګرو ته ورکړم. په تیره اداره کې د افغانستان استادان پایګیر صاحب تله بهر ته، خو بهرنیانو واستول په هغه مصارفو باندې. بیا د هغوی خپل پروګرامونه وو ځانګړي چې په دې ته په دغه پروګرام کې که څوک ځي لاړ دي شي. بودیجه ټوله د بهرنیانو د خوا نه ورکول کېده. د موږ په نظام کې لله الحمد موږ په خپله بودیجه باندې
مورد ضرورت تخصصونه چې پوهنتون ورته اړتیا لري. موږ استادان بهر ته لیږو. د موږ 1400 استادان اوس په بهر کې په ماسترۍ او په دکتوراو باندې بوخت دي او دې ته د خپلې بودیجې نه موږ 4.5 میلیونه افغانۍ مختص کړي دي. هر کال موږ دا ورکوو. د دوی معاشات، د دوی مصارف، د دوی د تګ راتګ ټیکټونه دا ټول په نظام او په دولت باندې دي. او د خودکفایي یو بل ګام چې موږ په داخل کې واخیست هغه دا و په لومړي ځل د افغانستان په تاریخ کې چې کومې ماسترۍ دلته ایجاد شوې د موږ استادان د خپلو دولتي او خصوصي پوهنتونونو د ماسترۍ او دکتوراو ته راځي. په داخل کې د استادانو نه فیس اخیستل کېده. دا هم په تیر کال کې د لوړو زده کړو وزارت د خوا نه ورته اعلان شوی دی چې د کال 100 میلیونه افغانۍ دوی لپاره مختص دي چې کوم استادان د ولایتي پوهنتونونو کابل ته یا زوني پوهنتونونو د ماسترۍ او دکتوراو دپاره راځي هغه فیس به هم د لوړو زده کړو وزارت ورکوي. انشاءالله موږ کوشش کوو چې خودکفایي لور ته کور مودان سلامت اوسئ. پیګیر صاحب که راشو لکه څنګه چې مخکې تاسو ویلې چې رسنۍ کولی شي د ولس او حکومت ترمنځ که فاصلې وي هغه فاصلې له منځه یوسي. له ولس څخه لرې والی کومې داسې اساسي ستونزې رامنځته کوي چې هغه هم ولس ته درد سر جوړوي او همدا ډول حکومتونه هم هغه ډول چې غواړي بریالي واوسیږي او خپل ولس ته خدمات وړاندې کړي په هغې کې پاتې راځي؟ ببینین چرا حکومت پیشین ناکام ماند؟ ما باید درس بگیریم نه؟ بخاطر مردم همراهش نبود. امروز وقتش است که شما صدای برحق این مردم افغانستان باید بشنویم. اون فاصله ها اینمی زمینه رو مساعد چرا ساخته بود. امروز ببینید اینا آمدن نه باید تمام مسئولین امارت اسلامی افغانستان اینا مردانوار بیان در مقابل مردم پاسخگو باشن. وقتی که حکومت در مقابل مردم پاسخگو نبود، مردم فریب داد، از مشکلات فرار کرد، باور کنین که تجربه تلخ ما داریم در این مورد. در 40 سال ما شاهد بسیار نظام هستیم که چپه شد و یگانه علتش هم همین که مردم همراهشان نبود. پس بیاییم که تا که میتونیم با مردم باشیم، حرف مردم بشنویم، یگان انتقادهای تندشان بشنویم. این به خاطر چپه کردن خدای ناخواسته نظام نیست، این به خاطر اصلاح است. ببینید میگه دوستموست که بگیریانید نه بخندانید. دوستای حقیقی مردم افغانستان اموز که امروز در مقابل از اینا حرفای خودم میگن، سوال میکنن و اینا جواب میگن. بیایی که این پروسه را سادات صاحب خداوند شما را خیر نصیب کنه، این پروسه را ادامه بدیم تا از ما میشنویم تا سطح ولسوالی ها بریم. تا سطح ولسوالی ها که ولسوال ها در مقابل سوالات مردم جوابگوی باشن و اونا بفهمن که ما در مقابل مردم جوابگو هستیم. چوکی، وزارت، ولایت، ولسوالی، معینیت یک مسئولیت است در مقابل مردم افغانستان. امتیاز نیست. ما باید خادم مردم باشیم نه حاکم مردم. هر واده که ما فرق بین همین خادم و حاکم از بین بردیم، همه مسئولین به شمول امیرالمومنین، رئیس الوزراء، تمام همه ما خادم مردم افغانستان شدیم. باور کنین صدها سال نظام پایدار میمونه. بدون از او اگر از مردم فاصله بگیریم، خدای ناخواسته فاصله بگیریم، طبیعی است که نتایج بد را خواهد دید. بسیار زیاد تشکر. سلامت باشین. شهید خیل صاحب که راشو اوس دې ته په دې وروستیو کې چې خپرونه وروستیو شیبو ته رسېدلې ستاسو له لید څه دی او د امر بالمعروف وزارت له نظره باید کابل په راتلونکي کې څه ډول یو ښار وي او نورو داسې کوم اصلاحات ته ضرورت لیدل کېږي تر څو په هغې باندې هم کار وشي چې هم ولس خوشحاله وي او د ولس هم هغه ستونزې په لومړیتوبونو کې قرار ولري. بسم الله الرحمن الرحیم. سعادت صاحب مخته پیګیر صاحب دې ته اشاره وکړه چې موږ تاسو خو کابل یادوو ځکه چې کابل زموږ د هیواد پایتخت ده، زموږ عاصمه او مرکز ده. تنها کابل نه، زموږ ټول هیواد، ټول افغانستان، د ټولو ولایتو مراکز، ولسوالي وي او ټول اطراف. موږ د دې ټولو په مورد کې دا زموږ مشترک کور دی
او نظام په دې ټولو باندې ولاړ دی. نو زموږ د کابل په مورد د سیمه ییزو پایتختونو چې هغه زونونه دي، د ولایتي پایتختونو چې د ولایتونو مرکزونه دي، د ولسوالیو مرکزونه دي، زموږ اطراف اکناف دي. موږ د ټولو په مورد کې داسې نظر لرو الله تعالی جل جلاله دې له موږ سره وکړي چې داسې کابل ولرو چې سړکونه یې په لوړه سطحه جوړ وي، ښه پراخ ښار او د بجلي مشکلات حل. مخته چې پیګیر صاحب اشاره وکړه، امارت خو اوس کوشش کوي چې له پنجشیر اوبو ورته راورسوي، د صحي اوبو مشکل حل. لکه دا مخته چې محصلینو اشاره لیلیو ته کوله، د لیلیو د نصاب د استاد د تحصیل د تعلیم مشکلات حل. لکه دا مخته چې په دې مجلس کې اشاره ورته وسوه که څه 100 کاله زه دا محصلین یو څه متوجه کوم، 100 کاله دلته امریکایان وو، دلته اروپایان وو چې د دنیا په سطح باندې پیشرفته روغتونونه او ډاکټران لري، ولې دلته داسې یو روغتون جوړ نه کړو چې د موږ مریضان له خارجه راوګرځي؟ خو هغه استعمارګران او د موږ دښمنان او دوستان هم نه وو. نو داسې یو وخت راسي چې د موږ په کابل کې نه په هیواد کې موږ داسې صحي روغتونونه ولرو چې د موږ مریضان دې ته اړ نه وي چې د موږ همسایه ملکونو ته یا د دنیا نورو ملکونو ته سفر وکړي، او د موږ مادي ترقي په زړه پورې وي او موږ په څلورکونو کې دغه ونه لرو، سوالګران ونه لرو، موږ په ښار کې پوډریان ونه لرو، او موږ اخلاقي فساد ونه لرو، موږ عملی فساد ونه لرو، او موږ پردی کلتور په خپل مابین کې ونه لرو، د پردي کلتور ذهنیت ونه لرو، او یو داسې جامع حریت استقلال ولرو چې مادي او معنوي برخو، فردي اجتماعي برخو، فاملي مدني ژوند ټولو هماګیر حریت او استقلال او ترقي وي. موږ غواړو چې داسې کابل ووینو او داسې افغانستان ووینو او داسې هیواد ووینو. دا د امر بالمعروف د وزارت او د ټول امارت د مجاهدینو چې 100 کاله یا 45 کاله داسې په دې امارت کې داسې مسؤلین هم شته چې دا 50 کاله په جهاد کې تیر کړي، دې هیواد لپاره یې سرښندنې کړي، قرباني وی ورکړي، زحمتونه یې ګاللي. دا د موږ ګډ کور دی. فکر به کوو شخصي کورونه موږ څنګه غواړو څنګه جوړ شي، دا د موږ اجتماعي کور دی، دا به تر هغه ښه جوړو. ډېره زیاته مننه کوم شهید خیل صاحب، کور مو ودان سلامت اوسئ. مختار صاحب، که راشو د ترافیکو ریاست لویو لاسته راوړنو ته د بیلګې په ډول سره ورته اشاره وکړئ، او د دې ترڅنګ مخکې هغه یو ملګري یو پوښتنه هم وکړله، دوی ویلې چې په یو کله په یو چک پاینټ کې هغلته یوټیوبران نه دوی ډېر سر وټکولو، هغه بغیر له دې چې د چا اجازه واخلي د هغې تصویر اخلي او د هغې شخصیت ته صدمه رسوي. د ستانکزي صاحب په ځواب کې به دومره ووایي چې یعنې پالیسي د نظام هم دا ده هغه فعالیتونه چې رسنیز کیږي هغه باید دولتي او نور هغه رسنیو چې د نظام څخه صافت وي او پالیسي یې منلې وي. په دې برخه کې موږ خپل ضعف منو، هغه دا دی چې بعضو رسنیو د خوا نه بې ځانونه موږ ته معرفي کول، حتی کارتونه به ورسره وو چې زه د دو رسنۍ نه راغلی یم، د دو رسنۍ نه. بالاخره دی به لکه څنګه چې پالیسي اصول نظام ایجاد کړي هغسې به خپل فعالیت نه و ترسره کړی، او دغه د خپل مادي ګټې نه چې په یوټیوب کې ترلاسه کوي هغه استفادې د هغو نه شوي دي. دغه ځای موږ ورته متوجه شوي یو او دغه ستونزه موږ برطرف کړي او مخنیوی موږ کړی د آینده دپاره. خیر سي. په ټوله کې که زه وایم د لاسته راوړنو چې جالبه به م وي، موږ تر ټولو لویه لاسته راوړنه چې دا د ولس رضایت دی، چې دا لیله الهام موږ په جرات سوای په د ټول افغانستان په کچه چې کوم خدمات موږ رعایه کړي دي، کوم سهولتونه مو ولس ته ورکړي او د ولس تماس څومره د موږ څخه زیات دی، دا هغه یوه لویه لاسته راوړنه ده. بله مهمه خبره دا ده چې د قانونمندۍ په برخه کې موږ دوه اړخونه لرو، یو د وسایطو قانونمندي ده، یو د وسایطو د چلوونکو قانونمندي ده، چې په دې برخه کې موږ تقریبا د نظام د ټولو اداراتو په کچه
د سیمینارونه ورته ورکړي دي چې تر څو دوی د ډرایورۍ د قانون سره آشنایي پیدا کړي او ولس ته موږ د روزنې په برخه کې د آګاهۍ په برخه کې موږ سهولتونه ورکړي شپه ورځ هم دغه اوس په کابل کې د موږ ټیمونه چې دي څو ټیمونه یو په یو وزارت خانه کې دی بل په بل ځای کې دی بل په بل دورهیي موږ دغه پروسه په مرکز ولایاتو کې ورکړې قول اردوګانو ته مستولي ملکي اداراتو ته مستولي لوی تالارونه موږ په لوی ولایاتو کې ولس ته په واک کې ورکړي چې تر څو روزنه ترلاسه کړي پاتې شوه د قانونمندۍ د وسایطو چې دا یوه جدي ستونزه وه زه کوشش کوم خبر را لاندې کړم په تیرو جالبیت دا ده چې تیرو 25 کالو را په دې خوا موږ غیر قانوني موټران درلودل وسایط هم درلودل موږ په تیرو 2.5 کالو کې وتوانېدلو چې دوی ته یو واقعا معقول حل لاره پیدا کړو ښي لاس موټران د افغانستان لاس درته وایم د افغانستان لاس باقیات موټر و مشکلات اسنادي درلودل قانوني درلودل دوی ته موږ یو کال و 6 میاشتې په تقریبا په 90% باندې معافیت د باقیاتو ورکړی دی جرایم هم بیخي ورته معاف کړي دي او د دغو څنګ کې د ښي لاس موټرو دپاره چې واقعا افغانستان سره برهم کړی و د نظم د لحاظه موږ په 2 مرحلو کې حل لارې ورکړي یو دا چې باید د دوی ټوله کلي سایه واخیستل شي چې موږ واخیسته په دوم قدم کې چې دغه اوس د امیر المؤمنین شیخ صاحب په دفتر کې د حل لاره پرته ده موږ 3 حل لارې ورکړي دغو وسایطو چې یا د پرزه شي یا د نورو هیوادو ته صادر شي یا د ټویوټا یا د هغو په بین المللي سرټیفای چې ولري په هغو کچه یو کمپنیان افغانستان ته د رهبرۍ د خوا نه دعوت شي د دو لاس واړول شي دغه مهمې خبرې وي او د عوایدو په برخه کې په ډېر لنډ ډول سره راته ووایي ستاسو اداره هم یو دغه ادارو څخه ده چې دوی له دولت سره د عوایدو په راټولولو کې اقلا هغه یو اوږه ورکوي عواید مو څومره لوړ کړي دي نه دي لوړ شوي مخکې فساد و پکې نه و او کچه یې څومره ته رسېدلي چې یوه خبره مې د وخت ما یاده ووتله بله لاسته راوړنه نظام ولس ته موږ دا لرو چې موږ لله الحمد 100% موږ ادعا نه کوو موږ شفافیت په هغو اداره کې رامنځته کړی دی چې ولس واقعا ترې ناراضه و په تیرو کلونو تیرو لسیزو کې موږ شفافیت تضمین کړی کمیشنکاران خو یعنی تقریبا موږ صفر خو به نه ښیو حد اقل او آخر ته م رسولي موږ په نورمال شکل څه په تیرو کالو کې چې موږ تاریخچه را واخلو 800 900 هغه زور 1 میلیارد عواید موږ ادارې افغانۍ موږ په تیر 1402 کال کې چې د بعضې ستونزو له وجې موږ 7 میلیارده کړل که نه و ټارګېټ چې موږ یعنې د قانونمندۍ د طریقه موږ 9.5 میلیاردو ته توقع وه چې موږ یې ورسوو بله مهمه خبره چې ولس شریکول یې ضرور دي هغه د کابینې په کچه حمایت موږ لرو د 4 لویو شاهراوو چې د حادثاتو یو واقعا یو تشویش موجود دی د دغو دپاره یې پرسونل منظور کړی سره د تقریبا یعنی میلیارد د بودیجې رسي چې موږ د ټولو عصري وسایلو چې موږ سرعت پې کنټرول کو او امکانات د ټول انشاءالله موږ ته په لاس کې راکوي په دغو کال کې به موږ تطبیق ډېره زیاته مننه کوم د خپل ترافیکو ریاست همکارانو ته معاشونه او امتیازات په وخت ورکول کېږي په تیرو کې به دوی به همیشه په تیرو کې مونږ به کله چېرته کوم چارهایي کې لیدلو هغه خپل مشکل به د مونږ سره شریکولو 3 میاشتې 5 میاشتې حتی 7 میاشتې به دوی هغه خپل امتیاز نه اخیستو او په بد وضعیت کې به و دغه مشکل حل شوی د موږ پرسونل شاهد دي او د ما غږ ما اوري د نظام په کچه لومړني خلک دوی و چې معاش یې اخیستی ډېره زیاته مننه کوم کور د ودان مختار صاحب سلامت اوسئ ډاکټر صاحب که په ډېر لنډ ډول سره د هغه ملګري پوښتنه مخکې د انسټیټوټونو په اړه باندې وه دوی وي چې هغه د افغانستان مشکل نشي حل کولی په دې برخه کې باید په نورو داسې حل لارو باندې فکر وشي او همدا ډول دوی ویلي چې ښځینه ډاکټرانو د کمبود سره افغانستان مخامخ دی او ښځینه محصلین په کور کې نول شوي کوم حل لاره ورته تر لاس لاندې شته نو طبیعي خبره ده چې په ټولنه کې خو د بالخصوص د طب په برخه کې او د ښځینه استادانو په برخه کې اړتیا ډیره لیدل کیږي او موږ تاسې ته ثابته ده چې په کلي ډول د دوی زده کړې بندې نه دي دغه انسټیټوټونه چې خلاص دي دا هم په همدې دلالت کوي چې په کلي ډول بند نه دي دغه
نو کله چې په خیر مسایل خپل نهایت ته ورسیږي او امر ثاني صادر شي په خیر سره نو امید ده چې بیرته به هغه پړاوونه شروع شي. خو دوی وخت خو 3 کاله ډېر وخت دی که نه؟ یعنې دوی قناعت نه درلود، دوی وایي چې په 3 کلونو کې اقلا دغه مشکل باید حل شوی وای. طبیعي خبره ده، ځینې مسایل خو داسې دي چې دوی به داسې په واړه نظر ورته ګوري، خو په نظام کې هم په دې باندې بحث دی او کومه ګمارل شوې کمیټه چې د دې مسایلو په حل باندې کار کوي نو ټول به د همغې نتایجو ته منتظر. ډېره زیاته مننه کوم کور مو ودان. پیګیر صاحب که راشو په تاسو نظر هم په ډېر لنډ ډول سره واخلو، تاسو هم دلته نن د ولس د استازي په توګه د موږ سره ناست یئ، زموږ سره په خپرونو کې په ډېری خپرونو کې ګډون کوئ، ډېری خلک له تاسو سره هم د خپلو ستونزو د شریکولو په موخه باندې تماس نیسي. د ولس نه مو غوښتنه څه ده؟ د مسؤلینو څخه مو ډېر څه وغوښتل. ولس څه کولی شي تر څو د خپلو نظامونو تر څنګ ودرېږي، د خپلو حکومتونو تر څنګ ودرېږي او په یو غږ سره وکولی شي هغه لویو ستونزو ته د حل لار پیدا کړي؟ لکه په دا اوس کې قوشتېپې کانال یو وخت کې به خوب و، اما نن دویم فاز باندې هم همداسې کار روان دی. همان طوره که حکومت در مقابل مردم مسئولیت داره، مردم هم در مقابل جغرافی که به نام افغانستان است در مقابل نظام مسئولیت هایی دارند که میتونیم از بسیاری کوچکترین چیزهایی رو شروع بکنیم. همین که کثافات کم بکنیم، با مسئولین ترافیک همکار باشیم، با نظام همکار باشیم. و یک موضوع را اگه اجازه باشد او را خداوند مر نبخشه، به خاطر که ما امروز به نمایندگی مردم آمدیم شیشتیم و نیم مردم افغانستان خانم هاست. ما پیام ما استاد میشم اگه اجازه تان باشه، پیام به رهبری امارت اسلامی افغانستان و رهبرایی که در کابل شیشتن همیست که مکاتب، پوانتونها و زمینه کار برای خانم های دختران افغان اتمیست که میسر بسازین. دروازه های مکاتب باید باز باشه. چرا یه حرف میزنم؟ همه شیشتن ما خانم های ما اگر مریض شوند 5 سال بعد، 6 سال بعد، 10 سال بعد می دکترایی که ما داریم یا به تقاعد سوق میشن. ما باید حیوزی از اونا رو داشته باشیم و در تمام موارد. بنان ما چرا استاد شدم که خداوند مرا بخشید اگر امروز به نمایندگی مردم یه حرف نمیزدم. بسیار زیاد تشکر، سلامت باشین. ډېره زیاته مننه کوم کور مو ودان، سلامت اوسئ چې خپرونه کې مو راسره ګډون وکړو. له تاسو څخه مننه وکړو. خو یوه موضوع بله هم زه په دې ضمن کې یادوم، د مجلس په اخیر کې ګرانو اوریدونکو، ګرانو لیدونکو، له افغانستان له ولس سره، د افغانستان له نظام سره ډېر لوی ظلم روان ده. د رسمیت موضوع زه د رسنیو پام ورته رااړوم. دا یوه موضوع نه ده، دا همه شموله د افغانستان ولس او نظام ټول پکې شامل ده. کوم اصول، کوم شرایط چې په دنیا کې د یو نظام د رسمیت لپاره دي، هغه د سرحداتو کنټرول ده، هغه د عواصمو د پایتختونو کنټرول ده، هغه امنیت راوستل دي، هغه د قانون نفاذ ده، هغه د یو ملت اتفاق یا د اکثریت اتفاق ده په یو نظام باندې. هغه ټول شرایط په افغانستان کې موجود دي. نن امریکایان یا اروپایان ګوري یوه موضوع یې راخیسته ده، دا په ډېرو موضوعاتو کې یوه موضوع ده چې د ښځو تعلیم ده، تر 6مه روان ده. دا 6 سیم په زموږ دغه دومره لوی عظیمه موضوع، دغه زموږ دومره لوی عظیم حق چې غربیانو تر پښو لاندې کړی، امریکایانو تر پښو لاندې کړی، دې ټولو چې زموږ ذهن اړولی، زموږ که محصل یي، زموږ که سپین ږیری یي، زموږ که استاد یي، چې غږیږي د غربي رسنیو دومره متاثره کړي، دغه موضوع یې په خوله کې یي. زه رسنیو ته وایم او زه خپل هغه پوخ قشر ته وایم چې تاسې د رسمیت موضوع ته پام راواړوئ. دغه د تاسې یو ثابت حق ده. د رسمیت موضوع ته زه د تاسې او د نورو رسنیو پام او توجه راړوم، د مبصرینو، د محققینو، د ولس د نمایندګانو د ټولو پام ورته راړوم. دا زموږ د هر مجلس
باید اوله او مهمه موضوع وي. کور مو ودان سلامت سئ شهید خیل صاحب خدای مو سرلوړي لره. درنو هیوادوالو موږ به ستاسو ټولو ولایتونو ته درځو. ستاسو او د حکومت ترمنځ به شته فاصلې کوشش کوو چې کمې کړو او د ولس غږ یوازې او یوازې ستاسو لپاره دی. تاسو کولی شئ له دغه فرصت څخه ښه ګټه پورته کړئ. زموږ مسؤلیت په دغه خپرونه کې د ولس او حکومت ترمنځ د پله حیثیت لري. موږ کوشش کوو تر څو ستاسو واقعي غږ واوسیږو او ستاسو غږ تر مسؤلینو ورسوو. تر بیا ښې چارې. زه د حکومت څخه غواړم چې معلولینو معاشات زیات کړي. د عامه نظم ترانسپورټ سیستم برابر کړي. د ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر کړي.